پرنی چا میسیج د بارس کړي ویلې ول زا شکم اشنو بیا ویلې ول اوس می بس دا تر جوړ کړي امور بلار د انجلی ماته نه راکې نو بیا نو اوس ز تعویز وکوم په دې امور بلارې چې د انجلی ماته راکې ماته جایزه ده ما ورتل کستا په خور چا تعویز وکې څه چم کوي ستا پر خور وسړې عاشقس نرمه خبره بنه کوي یا نو پروا نو یې مکه و پټه خو نه نه نرمه څاس بلار خو دې نه دی ورور تا کستا په خور باندې چا تعویز کوي څه چم کوي مړې کوي و مړې کوي کنه و کوم ته چې د بل په خور کې هغه څنګه سره څنګه د بل په خور تعویزونه کوي خیر خو به یې ستا په خور ستا په لور کې چا وکي کستا په مور تعویز چا وکي چې دا راي لکه څنګه به دې خوښه ده یا زه جان کوم هرڅه دې ته ځان عاشق بولی هغه بل بیا هغه به بل دروغ ځن بولی ما دروغ مو وای تعویزونه ما وزن نست دا یې اسانه ده ستا به چا لور یې سړی خپل میسج کړی وو بارس ول مولي سز ما د استاد سره ما استاد ستوري زه پرنه وایم هغه اسم مقدس کې سوال نو ما دې و خور سره تیر کې نو بیا ولا بولز مرکا ورته وکړل د لور نو نیمه ته نه کرا نو بیا وي په دې را مې خوا جن بعد د سوډي دا و جایز ده ما نو څه دي نو و جایز ده پروا نه لري نو تاسو ور سل کال دې چا سره کله نه دې کړی دې چا سره دې مستری توپ کړی چا سره چوټي توپ کړی سبا ته مرکا ورته چې ما ته لور کاغه نه کېدار ته بیا جرش کن ځایم کې دا دې کس چاته وایره مستا سره شل کړه تیر دستا پرتګو کا جو ماته راک بیا دې بیت ډیره معاف دراک مته څه چم کوي کنه کی در بیا ته خوابه ده ول ما ډیر واخر سره تیر کې زده شاګرد ونزه د چوټو ول ما پر مرکار ته وک مال دالو راک دنه کرا نو دا څنګه سره جایز ده ای توبه ای ویل ول زه تا بیس په مور بلار کوم چې دالو ما ته راک زفر عاشقم سامه خو ګور عاشق و ګورم عاشق مجنون و درشتیاو دا لیلا دا کال ورو په ټول ژوند لا سم نه دی ورو په ټول ژوند لا سم نه دی ورو صحیح سو دا درشتیاو مجنون دا عاشق انور ګرد ټګی دا دو نمبر دا یو شی نستا مجنون خو باغو چې سپي به ولدي هغه به مچ کوي لازم دا لیلا په کوڅه کې نن راتیر سو دا لیلا په کوڅه کې نن راتیر سو بلار بوته ول دا غلر حج نه در زولار سه حج علاقه دا پریش دا د چې حاج لوړی توبه کوي ول یا الله د ټول جهان د ګناوي مې توبه ده د لیلا سمې نه د توبه د لیلا سمې نه د توبه دای په توبه کې وای موږ هغه وسه تعویزونه په کوم ځای شکل ستا مخ وګوره ستا شکل وګوره هغه خاندان پلاردار د لوړ قوم سره تعلق لري ته جت ته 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 کمسلې کمینه ذلیلې رزلې اسې د چا پر خاندان مر کو تیر دې ز تعویزونه کوم بیا به ورسی پر ملایانو تعویزونه کوي املا هم 5000 روپۍ جمعه کوي تعویز ورکوي دا ملایا به د جهنم په اخر اخره کند کیږي چې مولوی صاحب ستا په لور کچا تعویز وکړي ته څه چم کوي د بل لور د یاسان سولې بس دا نو دا چې نو بیا شټټ حکومت راځي بس دا یو پیر راولې خاص پر د غوړه باندې تیر تر ور ورځې دا سرجن پرې کوي دا رقم پیران شېم علا بچا غنه شېم پلاردار خاندان کورنۍ نه شېم دا رقم پیران شنج د بل په لونو باندې تعویزونه کوا ورسره د پښو خاورې راوړل خاص کردا په بنګي ګړ کې به ډیر کیږي از مرتي شیګان ډیر کوي پس مچ کې بیا اوریجنل اندوان دی هغه کوي مسلمانان تقریبا کم دي کوي نو هغه بیا د ټګانو زامن دي هغه ادم ستا دا سي دروازه درته وای ای پیر له شته ورل چوار له پیر نو دا سي رنگ دی او شستي چونی د سپین لنګوټه ده او سي زوري ده شجرتوي دا پلانې سړی کوم یو تعویز راوک پیر ورته ویل یو لو تعویز در کوم یو شرط لرم ول شرط چیشته شرط دادی چې زه دا ام شزه پیزنم ام پیر سا پیزنم دا چې په اقندار ولا په رسمیت دی پیزنم په رسمیت چې وستی لراستی په لاس مچ کوي په لاس او ځل منځم نو کو ورته ویل دی به وکم زما ما کور ولا پلار کرا واسم تز ما سره شپه تیره ک ا بس بالا به تعویز در کوم دا سړی بستاس خدای په نامه کې سوي بل زی واده ما د وشان وسو دا مې د پیرانو حال دی سې سلو او ات کو یا دا پولیس سم دا نورانی ما چې بل نه دی وو دا د پیرانو ډیر خلاف دی زه دا هغه پیر خلاف هم چې تاسو په لور ته وزونه کوي به بل څوک به دا تا پیر شایم چې په تا ته وزونه کوي په تا او مو وځي ستا لور بیا در زه دا غ شایم ونه غواړي دا پیر خدای دې در نصیب کړي ش ش ش ش بس نور سبق بس بس یار دون خبرې مستوي کړی بس زبا ما عمل کو کوشش وکم تاسو د عمل کوشش وکي الله دې ویل او دې قبول منظور وکړي الله دې زموږ جبه زموږ عقیده زموږ فکر زموږ دماغ زموږ لره برابر کړي الله دې پر هغه لره برابر کړي چې الله او د الله رسول خوښ نه راي خدای دې دا هغه لره چپکی
چې د الله او د الله د رسول نه خوښه لاره یې خدای پاک ته هدایت راته و چې ما ته تا ته ګر جهان ته و ګر جهان ته دی الله هدایت وکړي الله دې د مرګ پر حال دا توره نصیب کړي چې موږ مرو دا وای لا اله الا الله محمد